کابل ښایي د جګړې لامل د نړۍ د هغه خارونو په ډله کې مخکخ وي چې د تابوتونو پلور پکې تر ځین نورو توکو ګرم بازار لري. محمد رفی له تیرو نه کلو راایسی د دې خار په یو څنډه کې د مړو لپاره تابوتونه جوړوي. تازه کابل ښاروالۍ تابوتونه ورټول کړي او اوس د ده په ګډون په سلګونو نور هغه پالنی ډول د تابوتونو د پلور او د سړک پر غاړه د دغو توکو د کیښودو اجازه نه لري. محمد رفی وایي د کرونا په سخت ورځو کې کاروبار ښه و خو د حکومت له تازه پریکړې خوښ نه دی. مردم دې وحشت نه میترسه چې راکت در جای که وار میکنم به در راکت میزنم اونجا مردم نه میترسه د پوینتون کابل دیدن چی حالت شد او راکت هایی که در خانه زد ده اونجا چی حالت شد از اون مردم نه میترسه چهار تا بود که دلب سرک ماندگی سزو میترسه. د افغان ولسمشر لومړي مرستیال امرالله صالح هم دا تېره اونۍ د نومبر په 19 په کابل ښار کې پالنی ډول د تابوتونو پلورل د عامه ذهنیتونو باندې فشار راوړل وبلل او وی ویل چې دا چاره باید راتلونکو 40 ساعتونو کې بند شي. خو د یوې اونۍ په تېرېدو سره لا هم د ښار په یو شمېر دوکانونو کې پالنی ډول تابوتونه تر سترګو کېږي. ځینې تابوت پلورونکي د حکومت یا د پریکړه بیا پر ځای بولي. کابل ښاروالۍ وایي له هغه تابوت پلورونکو سره قانوني چلند کېږي چې له دې امر سرغړونه کوي. دوکانها و یا مغازدارانی که از این موارد تخطی میکنن ښاروالۍ کابل بسیار جدی با اونا برخورد میکنن و در این حال از تمام شهروندان هم خواهشمند هستیم تا در راستا با ما همکار باشن. د کابل ښار اوګړي چې له یو بلا نورو ستونزو سره لاس او ګریوان ژوند تیروي ښایي په ښکاره ډول د تابوتونو جوړول او پلورل د دوی لپاره یو بل ذهني کړاو وي چې د ښه او آرام ژوند پر ځای د جنګ او جګړې پراخ انځورونه وړاندې کوي.